دغه جاهل نه دا مسله تا ته معلومه ده انتم تتقون کتاب دا معنا معنی وانتم تعلمون نو افلا تعقلون دا دې ځنه یو ترکیب شروع شو دې ته به سوچ کوي ا دا حمزه دې استفهام د پارک مدخول د دې به محذوف وي او فاعت فدا دا حرت په دې نه داخليږي نو دې وجنه دا معطوف معطوفونه لای جوړاوي نو دلته داسې جوړ کړه هر مقام کې خپل مناسبت سربا عد کی محذوف غنه نو دلته داسې جوړ کړه چې اتفعلون هذا او ولا تعقلون فلا تعقلون معنی ولا تعقلون عاطفه ده آیا تاسو دا کار کوي او د عقل نه کار نه اخلي معنی څه شو دا کوم ځای کې چې د عقل ذکر کوي هلته به ښیي چې دا ما خبر خو د عقلي مسله ده عقل هم د دې حسن او قبح معلومي کو کتاب نه موي عام دنیا والا په دې پوهیږي چې دا کار ښه دی او دا کار بد دی نو ته داسې کارونه کوي ځکه ما ته پښتنو کې متل دی کنه چې مولا بل ته وي او په خپله نه کوي دا کار مه کوی ته وایې څه وکړم ډېره ګرانه ده لکه دغه اقیم الصلاة کې مونږ وایې چې یا خطاب همدغه یهودیانو ته دی لکه د آمینو غوندې او یا داعی ته دی چې دعوت په دې مولا پسې دې شروع وکنه او یې ښه تازه کتلې ما زه د جاهل ښکارم مقتدیان به در پسې راولي چې وګوره لکه دې سړي زما بې عزتي کړې او تاسو په خپل امام نه ودرېږی ښه دا بر پسې ټول را برانګېخته کې نو بیا به څه کوي الله وفرمایل واقیمو الصلاة واتو زکا ورکه عمر راکي دا علاج دی بنا په دې بیا دا امر داعی ته شي چې څوک دغه دعوت چلی دا داعی د تسلی د پاره یو علاج ذکر کوي ځکه دا دعوت خو ډېر ګران کار دی آسان کار خو نه دی دا واستعینو دلته په هغه طریقه کې چې یا دغه مولا ته خطاب دی چې هلکه دغه کارونه پرېږده دوی دا خو ډېر ګران کار دی ښه وایي ټیک د مونږ هم وایو چې ګران کار دی خوراشه علاج نه تخیم کنه دا تکلیف په پسد د فقیږي دا راشه په دې باندې ایا واستعینو کی داعی ته بیا خطاب دی چې دا دعوت په دې طریقه چلو کنه امیان خو دې مخکې مخالف کړی ته دعوت چلو او مولا دې اوس مخالف شو نو مخلص نشته چې ته زیخ نو الله وی زما دربار غوښته اخوار وخت کولاو دې کنه دا علاج خیخ ملجع و تویخ واستعینوا بالصبر والصلاة اتے اقیم الصلاة و آتو الزکار و ندوی مونگ سر سنی چی واری کو مولا زل زر سنی چاپ زکاة وار کیا او دیر کم مولیانی چی تجارتو نکی یاو سر اخبل پی دری جیداد وغیرہی نو زکاتونه به ورکی عام مولا خدا مخ کې بویا په جمعات کې هم دغه قوت لا یموت ملاویږي کنه عادت شي نه زکات ورکی نو یزه چې زکات نه ورکې نو د ته سره صبر راوړو چې صبر خوشته کنه په دې صبر خو پیسې نه دي واستعینوا بالصبر والصلاه نو دا استعانت طلب کا په صبر او مون سره دیتا امور مقومه للدین وی عنوان آیت لدا ورکه چې دعوت ورکه یا په دینی امور باندې پورا عمل نشي کولای کمزورې خلق دینه پرېږدي ټولو د پاره دی دا یوازې دایل نه دی او دای په کې اول ځکه دی چې هغه ته تکلیف ډیر وي نو دته وی صبر کاوه بس صبر کو نو کله کله بے صبری راشی کنه صبر بوی ترسو کو ما نو چې کله ته پوه چې را صبر می ختمی ګنو او د سو ګو برکت مو زو کا
نو بیا به تازه شي خا دی موس کې دا کمال شته ځکه حدیث کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با بلال رضی الله عنه ته اریحنا یا بلال علیک استلو شم طبیعت می خراب دی آرام راکا نا به پویو نظر به د اودس انتظام وکو بو بیرولی وی جی اودس وکه یو دوه رکعت مز به وکو بیا به نشید شخه کدا الله سره ملاقات ته کړو صلی الله سره ملاقات وکي څومره لوی مقام ده مون خود مز حقیقت نه خبر نه چې مون څه شه ده دا امام مروزی دی کتاب الصلات کې عبداللہ ابن عباس نے را نقل کی چی نوعیہ ابن عباس ابن اللہ عبداللہ ابن عباس پا سفر کیو او خبر والا را گئے چی زوی دے مر دے دوی خوا ناول خدا روستو چی راجی آگے کلمات کیو چی اینا للہ و اینا الیہ راجعون کلمت الاسترجاع و توی بیارا کس شو سوان لینا او یو دو رکات یو کړل دو رکات یو کړل هغه نه بعد مرګرو ته وای فعلنا ما امر الله به ا کار مې وکړ چې د کمی الله ما ته حکم کړو چا غسه ده چې دا دې واستعينوا بالصبر والصلاه دا د غم خبر راغې نو صبر وکوما او مزمه وکړه دا قرآنی تعلیمات ګوره په دې طریقه باندې نو صبر دیم په اول ځل راغله آی باندې حکم اول ځل راغله خو استعانه صدا سوي چې واسبرو یا واسبر دا روستو وي خو دلته کې واستعينو وي نو استعانت معنا څه شو ده صبر فضیلت ته پکې اشاره شو ده چې دې صبر کې ګوردا فضیلت شته چندا تا د پاره بالکل مټی دي امداد د سره کوي نو په دې مناسبت باندې واستعين وي واصبر وي نو استعانت دا خو سوره فاتحه کې تیر شو استعانت حاصل اول په سبب د صبر باندې او دویم په موز باندې با دا سببیه کې په دوړو داخله ده په سبب د صبر سړی ته امداد حاصلېږي په سبب د موز سړی ته امداد حاصلېږي نو دا مو چې دا خوشیر شو آتے وی یا کنا بود وی یا کنستای نو دلتا وی صبر و منز امور کئی خواه دا خمک کی نسبتی امور و منگیش دا سبب دی اصل کی خواه اللہ دا دی پا سبب بانی تا سر امداد کئی خواه صبر کوا او موس کوا صبر سشے دے پا پختو کی مو آئی اردو کی مو عربی کی مو فارسی کی مو دا لفظ عام دے عرصوں کی پیچھے لیا خدا شریعت کی دیکھے لگ نور عموم مراغل دے نورم دغه معنا لغوی دی اصل کې خو شریعت راغه هغه پکې لګ عموم پیدا کړ او اصل معنا لغوی چې دا ناغه په خوا په دی کوونکو کوم دا یو څو قسم دوايا نه وی جوړی بوټي به وته وي ادا به دار مرز علاج وو نو یو ته به مصبر وي دا عربي کې هغه ته صبارم وي صبرم وي ا پختو کې تینوم جوړ کړو مصبر نو شاعر دی صبر ته چې دا نوم ورکړل شوی ته دی وجه وایي چې الصبر مثل اسمه مر مزاقت ولكن عواقبه احلى من العسل او دا صبر معنی دا مصبر چی دی دام د دا دی خوان غون دی معنی له کسی نه مصبر خوان طریقته دا د صبر خوان دوم طریقته صبر کول څه آسان کار خو نه ده کنه نی می سلس می هي دله د کار له صبر نوم ور کړه ده نو دا هغه مسما چې کوم مصبر دی دا دواړه یو شان دي عام طریقته دا عام طریقته
هغه تریخ بوټه خلق خوري هغه نو بو باسي هغه سکی ترخی او بداولی وې دې د پارس کې چې دا بیماری چې راکې چې دا وزي کنه نو لږ وخت تریخواله برداشت کی د پاره دا ډیر تریخوالی ختمولو نو صبر هم دا سره کنه ولیکن عواقبه احلا من العسل د دې انجام د شاتونم ډیر خوږ دی چې لږ صبر دی وکړو نو الله به ته ډیر لوی راحت راولي کو دنیا کې نه آخرت کې خو راولي کنه نو د صبر اصل معنا دغه ده او شریعت کې دا دریو قسمه طبيع منقسمه ده دا عام لغت معنی اصطلاح د خلکو کې دا صبر علی المصائب دی اصل کې چې مصیبت در باندې راغی صبر کوو جزې فزې مکوو چې غموا بیمار شو تاوان دی وشو عام اصطلاح کې په دغه حالتونو باندې صبر کول دا مشهور دی چې صبر هم دغه دی شریعت کې اوسره دوه نور مرګري کړی دي چې دغه خواسم دی تکلیف در باندې راغی لکه روستو سورې یوسف کې وی یعقوب علیه السلام ما چې راغی هغه صبر جمیل تکلیف باندې صبر کول او بیا صبر جمیل کول دا د انبیاءو سنت دی دا قرآن دا حکم فرمایلی دی واصبر وما صبرك الا بالله یو صبر على مشقة الطاعات وتويخ دا دینی صبر دی اصل کې دا روزه را روانه روزه بنی څه نو روزه نیول ځ آسان کار بیا په دې وڑی کې کنه نو په دې طاعت چې د دې کوم مشقت په دې به صبر کړه هم دغه وجه نه دی میاشت تم شهر الصبر وی دا نو مم په دغه مناسبت ورته دا ډیر تکلیف دی نو د دې تکلیف لږ ډیر دی په دې وجه نه دی ته شهر الصبر وی نور خو کو هر عبادت ته دا غي تکلیف دی هغه تکلیف به برداشت کړي نو دا دویم قسم صبر شو او دریم قسم صبر هغه تحمل د مناهیو چې غلط کار نه ځان منع کړي کنه دم صبر غواړي کنه خاص کر لکه نشه یې سړی دی نسوار کی څوک سیګرټ چرس اپیم شراب هغه ته ځان منع کړه دم منع کېدل خو ډېر ګران کار دی ځکه صورت روسو ته وایي تدریجا نه دا منع کړی ده نو دا پکې بل صبر دی دا درې قسمه صبر قرآن او اسلام تا ته چې دا درې واړه بکې او دا درې واړو کول خو ګران کار دی خدای دې چې ثوابونه اجر هغه بیا ډیر زیات دی دا واستعینوا بالصبر په دې مناسبت راوړو دای ته وایي ستا مخې ته به ډیر تکالیف راځي څوک به ته بدې ردی وایي څوک به دې وایي څوک بر پسې خبرې کوي ستا چې کوم مفاد دي د خلکو نه هغه به بندېږي لکه د یهودیانو هغه بندېدل هم دې نه یارېدل کنه دا قسمه قسم تکالیف دي خو په دې به صبر کوي او چې بې صبرې ته رسېږي نو موسکا وخت دی یو علاج وخوده او بار بار وایي مختلفو ځایونو کې چې چرته تکلیف راځي وایي دا نسخه استعمال کړه دا یو ناشنا نسخه ده مجربه نسخه وته وایي که قرآن ذکر کړل کنه په دې کې به څه شک وکړي نو دا نسخه استعمالول لکه موږ دا شاعر قول ذکر کړ چې دا مصبر سکل آسان کار کو نه دی کنه په خوا به ماشومان له ورکول چقې به والي امور په ته په زور په خوله کې اړول دا ځان له ګران کار دی نو ځکه ورپسې وي و انها لکبیره نو انها د دوړت راځي کا مو اولی کا په خصلتون سره چې دا خصلت ځان کې راولا نو و انها لکبیره بشکا دا خصلت چې نه ډیر ګران دی الا علی الخاشعين مگر نه ده ګران په هغه کسانو باندې چې یره کوونکی دی د الله نه
چاکی چی خشوع اشتای دا اللہ نکنه ناغت تا زنا آسان خکاری داغ تقابل دی فاسابکم غمن بغمن رستو بدی قیادیت اشارو کی خوا. عربی کی موی خزخ بالموت یرزا بالحما یو سڑی پا مرگونی ساگوی زتب دیراجی خون وجن خمی مکنه دا داغ باب نبشی چی آغا دا اللہ دربار دا اللہ عذابون مخی تراولی دا کار و تبیعی سنخ کاری نو خشوع چی چاکی دا کارونو تا آسان دی او چی خشوع پا کرنی نو بیا دام نکی خاشع پا کلا سوک دی دا خمونگ نپی جنو نو از دا خاشع تعریف ہو رخ چی او خاشع خدا لی چی مار لڑم او دی موزی سیزو نیاری گی لغت کی خاشه دغت ہوئی اللہ وینا آقا پخپل زی پریداغی سر زبن سے کار دیا اگو ہر سو پیجنی راشا خاشه دو شریعت پہ اصطلاح کیو پیجنی شریعت پہ اصطلاح کی خاشه الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ دا تعریف گور دا خاشه دا خاشعین آغا کسان دی یظنون انہم ملاقو ربهم دا دی مون سرو لگوا او دا مخ کی مونگو ہوئے مون سشے دے متصففوی میں اراج المومن دے حدیث کی بوئی دا ملاقات تے دخپل رب سرا آلتے ہوتے احسان ہوئے لے دے حدیث دا بخاری کے مل احسان وی ان تعبد اللہ کانک تراہ فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنُّهُ يَرَاكَ نو دا توس آغا خیخ مونس سرهو لگوا معنی مونس چه کیخ پا خشو خضو سره کوا نو دی وجنا آلتا روس سور مومنون کی بھی قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون نو خاشعین دلتا والتا یو شئی شخا بیا بے صرف مونس سره لگیخ او انہا کے دا مستب ضمیر راجے کے چہ دا استعانت بسولات دا گران دے معنی صبر خوار سوکی خدا موزو دیر کم خلق کئی پدا سی واقع کرنا نو پدی وجہ بازی مفصیلوں دا صرف مست راجے کردے او چاہتی خسلت جوڑ کردے نو خاشعین با بنا پدی خاشع فی سولات شی الذين يظنون دا به مون سره ولیدای نو سی معنا دا کو ځوان به پخپل معنا شي دا خاشعين هغه کسان دي يظنون انهم ملاقو ربهم د دې ګمان په مونږ کې دای چې دا مخامخ کیدون کې دي د خپل رب سره مونږ څه شه د خپل رب سره ملاقات نو دلته ځوان په خپل معنا ده کہ یقین کو نہیں چھوڑی گیا خود دیر کم خلق چھوڑی گیا اول تیویلی میشی جی دا موز دا زکوا چھے بس وی دا زمان آخرنی موز دیخ نو انہم الیہ راجعون دا گمان کی چھے دی پس دی موزنا اللہ طرف تورگر جی دون کے دے دا موز دا زکوا چھے بس دا زمان آخری موز دیخ نو بیا گور چھے دا سنگ پا خوان باندے کیا دا موز خوان با تعالی معلوم شد نو تا پکی دنیا سوچو نکه ولال پا موزه وی سلام جو جار باسم دا کار بکوم دا بکوم دا بکوم وی تو دازی موزو که بیا خوان دو گورا چرا دا می اخیری موز دو دینا بعد مرما نو بنا پا دی دا دوال صفتون دا موز فو او دیت خوشو ہوئی خوشو دا دا پا موز که ہم دا حدیث کے دا دے احسان تفسیر دا اصل کی دا خشوع تفسیر شکا پھر دا خشوع احسان پہ یو معنی باندی شکا بعضی وینا عام ہے کہا دا غطی نہیں دے مراد عقیدہ دا قیامت تے مراد دا غطی خاشع ہوئی نو بیا بزوان پہ مان دی یقین ہوئی دا قرب دا وجہ دا قیدہ میں دا مکی ذکر کر او ترتیب میں دا تا ٹول ذکر کر
چې ځوان راځي دا د ریپ په مقابله کې دی پسې بیا یقین راځي نو دواړه یو بل سره نږدې دي نو ځکه د یو بل په معنا هم راځي نو الذین یظنون معنی یوقنون دا خاشعین هغه کسان دي چې د دې یقین دا دی چې انهم ملاقو ربهم چې دی دی مخامخ کیدونکي د خپل رب سره په قیامت کې هلته به څنګه مخامخ کیږي وی انهم الیه راجعون کنه چې دی دا عقیده ساتي چې دی دی خپل رب ته ورګرځدونه چې ورګرځي مخامخ به شي کنه ملاقات به وشي دواړو جملو حاصل به بیا یې قیامت سره به ولګوي یا خاشعین کې مونږ وایو قیامت ځان ته را پیاد کنه نو دا خبره مخکیم ذکر کړ چې قیامت کې د نجات لارې چې دا دنیا کې کمی دا ټولې مسدود دي ټولې بندې دي صرف یو لار کولو دا چې موږ کې تیر شو فمن تبع هدایا فلا خوف علیهم ولا هم يحزنون دا یو لار کولو دا د نجات دا بم د دې ځای نه وړي هلته دا نه ملاویږي نو هغه څومره لارې چې مخکې موږ ذکر کړي هغه دلته په دې یو آیت کې روړي یو آیت هلته ذکر کړه نو هغه نه ذکر کوي او دا نورې چې د خلکو په ذهنونو کې دي هغه ټولې اوس دلته روړي په دې یو آیت کې ټولې روړي واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا دا د قیامت دې ځان لږ تفصیل شروع شو اوسه یوم مخکې مونږ وایو چې یوم ورته ولې وایي نو یره وکې د عذاب او د تکلیف د آخر ورځې نه اضافت سره وایي دا ټول جملې دا د ورځې صفت کوي لا تجزی نفس عن نفس شیئا ابن قتیبه وغیرہ لا تجزی معنی لا تقزی نبشی ورکولے یو نفس دبل نفس ناس شے معنی دا سنی چی ایو نفس راشی بھی یرا دا سزا ما تراکا او دے پریک دا یا بخیر زیس شے درکم او دے ماف کا شے آنے پا دے مانا بات دیوے ال دو تاوی نہیں کرنے چی نکی رب سیاق دا نفی کراشی عموم فیدہ کئی خوا معنی حیث قسم فیدہ نشی ورکولے دا معنی چې شفاعت بالکل نشته لري دا معنی دا غرس توي دتا او چونکه مقام د تخویف دی دی وجنه علماوی چې دعوت ورکه کنه نو انته بیا سم صح بیان کړي استثناءات او تعویلات په بیان نه کړي دا تعویلات خود درس پټي پایا کوا مقام د تخویف کې به تعویلات او استثناءات نه ذکر کړي ځکه خلک بیا یریږي نه دا کلام چې کوم مقصد یې بیا نه ادا کیږي نو په دې وجه د تھوڑی رسخ وروړو هغه استثناء می استثناء به د نه ذکر کړي نو اول دا شو چې ته وایې چې کاکا می دی او ماما می دی او بابا می دی او پلان کې دی او پلان کې دی دا می بچ کوي کنه وای نه نه هلته دا شی نشته نفسی نفسی دا حدیث کې وایي نفسی نفسی کنه انبیاء وایي نفسی نفسی دومره صح حالت دی پنزوس مقامات تی بکی او پائے کہ خاص کر مقام اول چھے ڈیر ساخت دیا نو دغ مقام اول کے انبیاء موئی نفسی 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 خا از حبو الى غیری کم حدیث و شفاعت چھے مشہور دے تا اصل کے دی اول وقت سر لگی ڈیر ساخت مقام دے دا پکی یو شو خا خدیوے نو دا ما چھے دا دمرا شفعانی ولی دی او زی نظر و نیاز و عبادتون کوم نو دا سی کوم دا بال تمال سپارش کی کنا وینا ولا یقبل منها شفاعتو دا شیل تا نشتا دیا وی دا ٹوٹو دی پسوری و تڑا خواه نشی قبل دی دا دینا سی سفارش ہوگی ماتوی روسو تفصیل کی دا سینا چه مطلقی نفی دا خواه مقام دا تخویب تینو زکی دلتا کی دا سی مطلق روڑو خواه سفارشو نشتا دیا
د وې زمړه فدیه به ورکم جرمانه چې وته وی کنه مخکې موږ ذکر کړ دي تعادل وینو د جرمانه تعادل دی وجنه وی چې دا د جرم سره مساوي وي اگر قاضی فیصلو کی شرط دا جرم کړی دی نو د دې په مقابله کې موږ دومره قانونو ته قید کو او یا دومره جرمانه راوړل نو په دې وجه وته عادل وی وې دا مل ته نشته دا برستو مزید آر یو واضح حقی نورم دام نشته دیخ درم درم مولا ختم کو سلورم و سگورا ولا هم ینصرون انا بده دی امداد کی دیشه دوی زمان طول خلق بال توی کنا خا طول برا جمع کو جلوس بجول کو جلوسون با اوباسو کنا خا اللہ وینال تا جلوسون ملوسون منشتا دیخ ولا هم ینصرون د دین نصرت نشي کېدلی دی هیڅ جانب نه دا څلور طریقې د نجات دنیا کې وې وای دی کې هلته یو طریقه هم نشته یې دا سوچ دې ختم کا د دغه و ایا فتقون فرهبون وضاحتکو نو دغه هلته مو اذکروا نعمتی دا ور پسې بیا و اذکروا نعمتی یوې ته ذکر کو نو دا اوس دوی مګوره و اذ نجیناکم من آل فرعون دا پرون موږ تسلسل شروع دی د تزکیه بن نعم خاص نعمتونه په دې خلکو ګوره خو دې صورت کې دا د بنی اسرائیلو دا دلته څومره واقعات ذکر کړي دا به مختصر وی نور به زه په بیا د اړتیا تفصیل کینو په خپل قران تفصیل کینو دیو جن مونږ نه کوو تاریخ مې ته مخکې اشارتن د دې ذکر کو چدا خو د په شام کې دی کنه دا مصر ته څنګه لړل چالت فرعون راګیر کړی دی نو پر دې ملک چې اوسېږي خدا کا حال بدینو نو دا به تعال ته سوره یوسف کی وای چې دا خو یعقوب علیہ السلام اولادو ابراهیم علیہ السلام رستو ته وای چې هغه د عراق خواوشا دلته اوسې دو پیدا شوه دلته ری نبوت دلته ملو شو دعوت یې کو کار نه کېدو نو چې پوه هجرت کې خو نه مینو هجرت یو شام ته نو چې شام تلل آلته ول الله بچي ورکې اسحاق عليه السلام د اسحاق عليه السلام بچي او شو يعقوب عليه السلام دا د يعقوب عليه السلام دولس بچي او شو خو مته بني اسرائيل کیو کنه نو دا دولس بچي دغه ته او شو دی له ودونه وکړل ما سیوا د يوسف عليه السلام بنيامين چې او کشران دي داغین بعد مصر تلړ حضرت یوسف علیہ السلام وو حکومت دی ته ملو شو سورہ یوسف کی بو وی خمزه کولیا او چې یوسف علیہ السلام وفات شو نو دی ودا عمر ته سورہ غلی خلک په موږ حکومت کوي نو سم کار یې وسره شروع کو بیګارونه په شروع کړو غلامان ته جو هو احرار او ظلمونه کولې په شروع کړو نو دغه توسو و اذ نجیناکم من آل فرعون ابن قیم رحم الله دلته یو مسله ذکر کړی ده چې دا متصوفه اوس دغه سیدي نو په ګډ وډو سر دي دا یو عقیده ده ابن عربي او دی مشر ده هر چا ځان یو مشر کتري نو هغه وایي دا فرعون ایمان راوړی دی او دنیا نه مؤمن تللی دی وایي دا دغه عقیده ده ته تی به کوم یو ته جاړې دا وروسته ته سورې یونس کې وایم دا کتابونه وګوره نو هغه وایي چې دلته کې آل فرعون ویل دا وروسته هغه رقنه آل فرعون کې اصل کې دی خو دې دې ځنې وورې خبره به اسانه شي نو الله خو ویلي چې ما آل فرعون غرق کړی فرعون خو مې نه غرق کړی هغه وروسته فرعون له نجات ورکړی نو چې کوم ځای کې آل راشی کنا
دا اضافت سرا مضاف مضاف الیہ نو حکم بس صرف مضاف تا متوجی مضاف الیہ بتی خارج ہوئی نو آل فرعون مانس شورا چی صرف فرعونیانو دلتا سزا ورکولا فرعون نو ورکولا دا حقیقت نے انکار دے نو ابن قیم آغو تا قیدر دائے خیرے چی آل راشی دلتا مضاف مضاف لے دوڑ داخلی او چی اہل راشی نو بیا با دوڑ نہیں داخل نو قرآن خو آل ویلے اہل خو ندے ویلے واقعیم دا غصدہ چکو دلتم سزا ورکڑے دا دوڑو ورکڑے دا فرعونم ورکڑے و آلیم ورکڑے دا روستو کو غرقوال دے اللہ دوڑا غرق کری دی نوولی واقعی نے انکار کیا نو دا ابن عربی دا تفسیر کی نو اتا دلتا بسکے چالتا واغرقنا آل فرعون کی داوے چی صرف آل غرق کو فرعون نجات اومنتو نو دلتا سمانا کیا یو زیتا گوری بل زیتا نگوری نو کلا چی نجات درکو ما تاستا دو فرعون یانو نا دوار بکی داخل دی فرعون و آل دام دی بو سر سکو المختصر ذکر کی خواد یسومونکم سوء العذاب سخت عذابون بیور کول سخت عذابون سو کارونه مې په کولو پیسې نه ورکولې اجرت نه ورکو غلامان دي جوړ کړو بیګار چوته وي دا یو دویم یذبحون ابناءکم ذبکول یې زامن مستاسو و یستحیون نساءکم او ژوندې پرې خدل استاسو زنانه دته نساءکم په معنی د ماشومانو جنکو بیا وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم نو پدی نجات کی دی نجیناکم تب ضمیر راجے کی اشارہ دیتا رہا پدی نجات کی استاسو تپارا یو انعام دے بلا پمان دے امتحان امراضی دے انعام امراضی وہ چاہی تے راجے کے بیاو پمان دے انعام شی چونکہ دا آیت عنوان تذکیر بن نعم دے اختتام بے امدغی نو بازو دے سوء العذاب ترا جے کرے دے نو بے بلا پمان دے امتحان اغس سرے خو منگوائیو دا صحیح ذکر نہ دے جدد دا خود تذکیر بن نعم شورو دے کنا نو دے وجنہ دا آیو مانا ہو کھا تو وفی ذالکم پدی نجات کی تاسو تا بلاؤن یو احسانو یو انعام دے عظیم دیر لوی مر ربکم ساز دو رب دا طرف نا دا عظیم دا دی بلاون صفت دی مر ربکم دا جاری مجرور و منس کے رو رو نو دا زبعا دا بچو دے دا پارا حروس تو سور اعراف کی تفصیل کی چہ دا دے ظالم دو زلدہ حکم کردے فرعون دا مطلق دا مصر مشر تبے ہوئے لیکن زمین دیتے صدر ہوئی یا وزیر اعظم ہوئی کنا دا مشہور فرعون چاویل دنوں ولید دے چاسویل خدا ٹھول اسرائیلیات تھی خدا پکی ڈیر میں ظالم ہو نو یو ظلم خدا عام ہو چی دا دین دغس جو کلی دا خور دی چې دغه ته هر څومره فرعونیان شراغلی ټول وسر دا کار کو خود دی خاص فرعون دا ظلم او بربریت انتہا ته دا ورساو چې دی کې با کله بچے پیدا شو پولیس بغیر زده سیڑھی به وو فلان کی کور کې بچے پیدا شوی دی هاوی ګوره الګ دی کو جینه دا نو چې الګ بو هغه ته واغستو مالته به زباکه او کو جینے بھی پرے گئے دیا